د یو چا ورته سا ده په مرۍ کې ټینګه شوې د یو چا ورته سا ده په مرۍ کې ټینګه شوې د یو چا په تصویر کې حیرانکونه پلسپه ده زمانه خو ورک شوی دی که تا چېرته پیدا کو زمانه خو ورک شوی دی که تا چېرته پیدا کو ای هغه یو تصویر دی چې یو زه یم یو هغه ده د دې دور دوستۍ نه مې دا زړه اوبه اوبه دی د دې دور دوستۍ نه مې دا زړه اوبه اوبه دی د دې دور دوستۍ نه مې توبه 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 ده سپینې سپوږمۍ په رخسار درې خالونه سپینې سپوږمۍ په رخسار درې خالونه ګدلې ونۍ په رخسار درې خالونه ای د خان لورې تاله مرګ په کار دی ای د خان لورې تاله مرګ په کار دی ایښې شپونکۍ په رخسار درې خالونه ټول پېښور ورته حیران پاتې دی ټول پېښور ورته حیران پاتې دی دی د کوچۍ په رخسار درې خالونه د یو هلک د زړګي کور پرې جوړ دی د یو هلک د زړګي کور پرې جوړ دی د یو جینۍ په رخسار درې خالونه ادم خان څنګه پې سر نه ورکوو ادم خان څنګه به پې سر نه ورکوو د درخانۍ په رخسار درې خالونه نن یې د سترګو اثر دومره نه دی نن یې د سترګو اثر دومره نه دی ملک تباکۍ په رخسار درې خالونه په دې زرغون به پیریان څنګه نه راتله په دې زرغون به پیریان څنګه نه راتله د پیریانۍ په رخسار درې خالونه د پیریانۍ په رخسار درې خالونه